د وختونو استراب یم لالیا ته خو ښې زه خراب یم لالیا چې په یو خندا د ښکلو مینېږي زه هغه خانه خراب یم لالیا ښه نو ته لږه په ما پسې خفه یې ښه نو زه دومره نایاب یم لالیا سلامونه خوږو ستړي مه شئ امیر بېقرار یم او راغلی ثوابی نوي کلي ته د عثمان ننګيال صاحب خواله د نوي کل ډېر ښه شاعر دی ښه شعر لیکي او دلته راله اختر علي اختر صاحب راوستو چې امیر نن دله داسې شاعر در کومه چې تا به په زلمو هلکانو کې داسې شاعر نه ریکارډ کړی او نه به دې اورېدلی وي نو راسره اوسئ ښه د عثمان صاحب داسې څه غټ ریکارډینګ نه دی شوی ما دې تپوس وکړو عام ریکارډینګونه یې شوي دي نو تاسو به داسې پوزیشن یې لیدلی راسره یې واورئ ښه او کمنټ کې راته ووایئ چې حدیث تاسو کم یو شعر خوښ شو او څنګه شاعر دی مل اوسئ راسره اول خو ستاسو ډېره مننه چې د پېښور د سره مونږ خواته راغلی مننه او مونږ خپلو لوستونکو ته او خپلو کتونکو ته مخاطب کړو مننه عثمان صاحب بس اورو به دي ښه دغه ملګري منتظر دي دا ستا د سترګو په سر پورته برند باڼه ولاړ دي دا ستا د سترګو په سر پورته برند باڼه ولاړ دي کنه زما سره ملګري پښتانه ولاړ دي واه ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه دا ستا د سترګو په سر پورته برند باڼه ولاړ دي کنه زما سره ملګري پښتانه ولاړ دي هغه چې مونږ ته به یې تل ویل سپونه نیغ کړی هغوی په خپله په کتار کې ټول کاږه ولاړ دي ډېر د علمي شعر دی د خپل وطن د خپل ملت په بقا څوک ولاړ دي وایه زما رنګ له په خپله ګناه څوک ولاړ دي د امن شاته پلوي د پیغمبر ولاړ دی خو د وحشت د بلاګانو تر شا څوک ولاړ دی د امن شاته پلوي د پیغمبر ولاړ دی خو د وحشت د بلاګانو تر شا څوک ولاړ دی چې په تش ډاډ مې د کامونو د سیالۍ جوګه کړي زما ملګرو کې ننګیاله په ما څوک ولاړ دی زما لمنه یې داغداره کړه تورونو باندې خپله یې وسېزله سیمه په ورونو باندې پردي جنګونه یې د خپلې خاورې غېږ ته راوړل لمبې یې پورې کړې د خپلو لس کورونو باندې او په داسې وخت کې به څه حال وي د وطن د خلکو چې د وطن بادار هم سا اخلي پورونو باندې غرونه یې واړول په بله په سرو سپینو پسې اور یې کړو ورته نخترونو چنارونو باندې بې د دلیل د پیداواره د رڼا جنګونه چرته سر کېږي د سرونو لښکرونو باندې بې د دلیل د پیداواره د رڼا جنګونه چرته سر کېږي د سرونو لښکرونو باندې هره لمحه د ژوند د وځي د شعور بصري بریدونه کېږي د رڼا په دفترونو باندې هره لمحه له ژوند د وځي د شعور بصري بریدونه کېږي د رڼا په دفترونو باندې ننګیاله څنګه به وحدت زما په کام کې راشي چې یو بل ولي د انا په تندرونو باندې ډېره مننه بېقرار صاحب خپلې مټې او وزرې راسره دي خپلې مټې او وزرې راسره دي لا د کور کلي لښکرې راسره دي دنګ دنګ غرونه په قد پلن پلن دریابونه دنګ دنګ غرونه په قد پلن پلن دریابونه چنارونه او نخترې راسره دي هست رنګونه د علم او د یاقوتو در مرجان او ملغلرې راسره دي ستر بازونه د سیالۍ بازی له هم شته په کاله سپینې کونترې راسره دي د وطن د ساندو ډکې د هونو څو ټپې او څو سندرې راسره دي او ټیټ به نه کړم د پښتون د پګړۍ شان زه حوصلې چې مې توانګرې راسره دي په ترخو به څنګ غولېږم د اغیارو چې د سرو مچو شکرې راسره دي یم په څنګ د سرخپوشانو ننګیاليه د رڼا لوی دفترې راسره دي ډېره مننه چې پښتون وي او پښتو ژبه یې زده وي د جنت د فرښتو ژبه یې زده وي چې آګاه وي د الفت د هر رموز نه چې آګاه وي د الفت د هر رموز نه د ادم او د درخو ژبه یې زده وي چې د امن د مرغو په کلام رسي چې د امن د مرغو په کلام رسي د سندرو د نغمو ژبه یې زده وي د منبر نه کوي مونږ باندې ډزې
د منبر نه کوي مونږ باندې ډزې او چې کلهو وایي کلهو ژبه یې زده وي او خوار وي خپله غني ژبه وي ترې روکه خوار وي خپله غني ژبه وي ترې روکه چې پارسي وایي هندکو ژبه یې زده وي یو څوک نه وینم روانه زمانه کې چې د تیرو زمانو ژبه یې زده وي چې زړه نه خوري په وړو وړو خبرو چې زړه نه خوري په وړو وړو خبرو چې د لوړو ارادو ژبه یې زده وي چې په ننګ له سره تیر وي ننګیالې وي چې په ننګ له سره تیر وي ننګیالې وي او د ننګونو د درو ژبه یې زده وي ډېر ښه دی ننګیاله زما لمنه یې داغداره کړه تورونو باندې خپله یې وسېزله سیمه په ورونو باندې پردي جنګونه یې د خپلې خاورې غېږ ته راوړل لمبې یې پورې کړې د خپلو لس کورونو باندې او په داسې وخت کې به څه حال وي د وطن د خلکو چې د وطن بادار هم سا اخلي پورونو باندې غرونه یې واړول په بله په سرو سپینو پسې اور یې کړو ورته نخترونو چنارونو باندې بې د دلیل د پیداواره د رڼا جنګونه چرته سر کېږي د سرونو لښکرونو باندې ډېر ښه شعر دی بې د دلیل د پیداواره د رڼا جنګونه چرته سر کېږي د سرونو لښکرونو باندې هره لمحه د ژوند د وځي د شعور بصري بریدونه کېږي د رڼا په دفترونو باندې هره لمحه له ژوند د وځي د شعور بصري بریدونه کېږي د رڼا په دفترونو باندې ننګیاله څنګه به وحدت زما په کام کې راشي چې یو بل ولي د انا په تندرونو باندې ډېره مننه بېقرار صاحب